پہلا کلمات را کا بیا دا وای چې کومه پوهه ماستر دی هغه ز تاسو ته ویډیوګانو کې خیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن سره په نوې ویډیو باندې موجود یم. تاسو ته پته چې ما یو څو ورځې پہلا علی خان په سره ویډیو جوړه کړې وه. په ښه د انسانیت په طریقې کې ما غلا یو جواب ور کړو چې ما غلا پرسنل کې ډیر میسجونه کړو خو هغه اصل کې زما ته پرسنل کې جواب نه راکولو. نو دی واج باندې ما غ پسې ویډیو جوړه کړه. بیا هغه ما پسې یو ویډیو جوړه کړې یو پیغام یې راکړې چې زه دومره غټ یوټیوبر یم، مطلب یا یو غټ میټر سره کار کوم، زه به داسې کم داسې کم. مونږ نه دی ویلې چې را ته یا یوټیوبر نه یې یا میټر سره کار نه کوې. منو چې را ته یو ښه پوهېدونکی کس یې، تا سره ډېره پوه دی. خو تاسو د مېسې خبرې واورې بیا مخکې خبرې پرې کوو. د علی خان دا ویډیو وګورې بیا در سره نورې خبرې هم کوم. جومات ته ځو، مونځ کوو، بیرته کور ته ځو. کور د دې پښتونخوا دپاره څه وکړئ، د دې پښتونخوا دپاره راوځئ، خو په پازیټیو ایمیج باندې، په منفي سوچ باندې نه، په غلط څیزونو باندې نه. یوټیوبر جوړېدل غلط کار خو نه دی، بلکې څه ګران کار هم نه دی. تاسو هم شئ، تاسو هم خپل محنت جاري ساتئ. ناامیده کېږئ چېرته هم مه. ما ډېر کسان ولیدل هغوی یوټیوب سټارټ کړي، یا یو سفر کې قدم واخلي، تر وخته پورې په کې ځي، بیا هارو بیلې شاته شي. لکه ریسنټلي ما چې کوم د فیسبوک د سټار خبرې کولې که نه، هغې کې داسې الکان راپاسېدل، داسې چې ګوره د ځان نه د فیسبوک افلاتونان جوړ کړل، نه پوهېږي که نه، پوهه نشته. مخکې زه کار کوم. بلکل مونږ سره پوهه نشته. تا سره پوهه کومه پوهه چې تا سره دی، کوم چې ته په دې فیسبوک باندې یا یوټیوب باندې کوم رسې ته چې د کوم پیغامونه نه مونږ ته کومه ویډیو پوهه دی، کومه ته ویډیوګانو باندې ویډیو جوړې. ته کلمات یې راکه او بیا دا وایه چې زه به پهله کلمات یې راکه بیا دا وایه چې کومه پوهه ما سره دی هغه زه تاسو ته ویډیوګانو کې ښیم. نو زه به ومنم چې حقیقت ته پښتونو سره چې کوم دی ډېر مخلص یې او پښتنو ته ډېر ښه لاره ښیي. نو تا سره چې کومه پوهه هم دی هغه ته پورا پوهه چې کوم پورا کار دی، پورا کوم ورک دی، هغه ته د خلکو ته نه ښیي. کوم سټیپ چې کوم پوینټ ځای دی، هغه سټیپ چې کوم د تاسو د خلکو نه پټوو. نو په دې باندې تاسو ښه خولې، زه به تاسو ته بلې ویډیو کې کورس درکړم، بلې ویډیو کې کورس درکړم. خو خیر دې پسې نه زور سړی خپل کار دی چې نه ښیي، او هغه ستا مرضي دی. خو زه رب د زه تا ته د خپل څه شورټ خبرو جواب درکړم، د نورې واورې چې نورې څه ویډیو مخکې زه کار کوم. زما یو کال فیسبوک میټا سره کار کوم. دا وایي چې را دا اوس راوتلی. زما الحمدلله زه ډېر وخت نه یوټیوب هم استعمالم، فیسبوک استعمالم، فیسبوک هم استعمالم. فیسبوک باندې مې شکر الحمدلله 16,000 فالوور دي. په بل پیج باندې مې 27 کې 24,000 فالوور دي. خو وجه په کې دا ده چې تاسو هم د درویغ، تاسو هم د خلک چې کوم د دوکه کوونه، چې کوم څه رسي سپاوته وي، چې کوم څه نه رسي نه رسي سپا ولې خبره نه کوو. په دې ډوک بوک باندې به تر کومه پورې ټایم تېره ته ماته ده وایي. او دې ویډیو ما دا مطلب نه چې زه به تا پسې ویډیو جوړه کړم، زه به تا په ښه باندې ځان باندې خبرې یو یوټیوب چینل مضبوط کړم. نه الحمدلله زما یو بل یوټیوب چینل هم دی، هغه نه زه خپل کنټینټ نه شیر کوم، زه نور کنټینټونو ته نه شیر کوم، نورې ویډیوګانې ته شیر کوم. الحمدلله ښه روان دی. او راغله د فیسبوک خبره، فیسبوک په باره کې خو دومره معلومات نه و. خو تا د ته وایي چې زه 10 کاله وشو زه د میټا سره کار کوم. نو 10 کاله نه ته مونږ فالو کړی، ستا ویډیوګانې مونږ ګورو. تا مونږ ته اوسه پورې داسې اصل شي طریقه ونه ښیله چې یاره ته داسې کار وکړه او داسې وکړه. تا مو اوسه پورې سمې لارې لا ونه رسولو چې ښه په محنت شروع کړو، شروع کړو، شروع کړو، چې پوینټ ځای راشي هغه تاسو مونږ نه پټ کړی وي، او مونږ ځای راشي هلته پکې مو بیا راواپس شو. ولې مونږ مخکې په پوهې نه رسي، مخکې مونږ پوهېږو نه. تاسو مونږ ته د کوم صحیح اصل ځای د څه اصل طریقه نه ښیي، دومره طریقه وښیي به ډایرکټ مخکې نه سټارټ شي چې کوم اصل طریقه د اصل پوهې ځای دی هغه تاسو مونږ ته نه ښیي. رزون د نورو ویډیو ګورو سره چې څه ویني دا وایي چې مونږ یو بل برداشت کوي نشو. ظلم او د خدای تا مونږ 10 ورې 10-15 سال نه مونږ تا پیج تا یوټیوب فالو کړی دی، ستا ویډیوګانې ګورو، ستا ویډیوګانې چې کومه یوه ویډیو راشي تر اخیره نه سره پورې مونږ اخیر نه بېخه پورې زمونږ تا ویډیوګانې ګورو. یوه ویډیو اوسه پورې مونږ نه دی مس کړی. مونږ خو یو چې تا علی خان شته دی،
کوم څه په باره کې سم معلومات وي الیحان به مونږ ته راکړي، خو چې تاسو کومه ګوته کوي مونږ سره چې کوم د پوینټ ځای وي هغه مونږ ته نه ښیي. که مونږ ډېر خو په دې محنت وکړو اوس چې دا کومه نوې ویډیو تا جوړه کړې مارکیټس بالکل هغه کې تا سمپل طریقه ښیله چېره داسې به وکړې داسې به وکړي، نو که داسې تا مونږ ته نورې ویډیوګانې ښیله کېدای شي چې مونږ ډېر مخکې تللي وی. خو خیر بس هر سړی خپل کار دی، په دې نه ځو چې ته اوس مونږ له خامخا ښیې. دا اوس بل چا سے لگے د دې خبرې جواب زه نه شم کولای. پښتانه دي کامیاب شو مخکې یوټیوب لوګو دې په دې دنیا کې وسخه خې ویډیو زاړو. هو ته یې چر دا زیات تاسو سره موږ ځتی ته مسله نشته، نه مده سره کوله پټه شریک دي، نه مده سره څه د څه شریک دي، تاسو سره موږ یې څه پوله پټه نه دي شریک. خو صرف نه صرف مسله چې کومه خبره وا هغه صرف په دې ویډیوګانو په مسلې وا، نور ته وایي چېره ما سره ذاتي تا سره مونږ څه مسله دی، ته مونږ لوخه ذاتي تا سره مونږ کوم داسې پوله پټه شریک دی چې هغه باندې مونږ تا اوس ویډیو کوو چې یاره دا خلک داسې وکړي داسې وکړي. خو ته تا سره ته مو لس کاله وشي تا پیج تا د یوټیوب چینل مونږ سبسکرایب کړی ستا فالو مونږ کوو هرې ویډیو ستا انتظار کوو تا ویډیو ګورو. خو تن چې بیا چې کوم لکه اوس مونږ ته هغه ټایم پوی نه وا ته مونږ کتلې اوس چې د کوم د سټار په بره کې تا کوم ویډیوګانې جوړې کړي ولې دې کې څه مونږ ته لږ ځګ څه علم وو، خو چې کوم پوینټ ځای وغه تا مونږ ته نه خیر تا پوینټ ځای به هی کټ کولو چې بیا هغه نورو فیسبوکونو نورو پیجونو نه مې زه نه اخلم. ډېرو خو ښه اصل طریقې سره ښه پراپر طریقې سره طریقه ښودلې دي زه پیج سټار به څنګه ان کېږي سټار بیا پیسې به څنګه ګټلی شي. او نور پاتې شوه د ویډیوګانو خبره علی خان بھائی په دې مانه خپه نه شي. او بس اس صرف یو وړکې ونې تا ته ما صرف دوه منټه ویډیو جوړه کړې وه چې کېدای شي دا په پرسنل کې زما میسیجونه نه ګوري، کېدای شي دا ویډیو باندې صرف وی ګوري مایند نه کې چېره ما پسې دې ویډیو جوړه کړې ما لا جواب را نه کې بس ډایرکټ د سټار طریقه وښي چې سټار به تاسو څنګه ان کو سټار د پر تیشه تیشه په کار دي بس دا ویډیو تا جوړه کړې ختمه خبره دې کې داسې وچېره دا نیو وتلې دي او ما پسې نن ویډیوګانې جوړي ما به نه مې دود پر او دک کوي او هغه کوي پړې دې وکې شلولې. علی خان بھائی مونږ تا ولې بدنمو تا ته خپل پاک دوره نوم درکړې مونږ ویل چې تا ټوله دنیا تا په سوده رنګي استاد چوک نشي بدنمو تا ته یو نوم یو عزت خپل پاک درکړې او بس په دې خبرو باندې خپه نشي او انفارمیشن ځ خلکو ته ورکې سي طریقې پراپر طریقې سره یو پراپر اپ سره کوم اپ سره تور ته شو کې هغه په دې اخیری اند کې خیاله کسنګ استاد نوې ویډیو جوړه کړې دا مارکیټ اپ سکون دا نو داسې طریقہ مکمل طریقہ ورته هيا نو بیا در سره مینه کوي او در سره کوي هم ډېر مرګري ډېر خلکو فالو کړي 132,000 سبسکرایبر تا په یوټیوب شوی دي. دا چې سوال خبره نه ده چې دومره سبسکرایب خالي هوندې د وجه کېدای شي تاسو نور کنټینټ خاص سیوا کې کنټینټ صحیح معلومات ورکړي کېدای شي نور هم زیات شي. او امید لرم چې ما په دې ویډیو باندې ته خپه نشي او نورې ویډیوګانې به ان شاء الله زه تا پسې ویډیوګانې نه جوړم که ته ما پسې هر څه وایي ولې چې مونږ څه یو چې ته تاسو چې ته مونږ او په دې معنی خپه نشي. علی خان بھائی ما درته پرسنل کې ډېر غو کو تا ما پرسنل الو وکټلې دین د یا سو ویډیو میسجونه دې کتلې خو اګنور دې کړي سه جواب دې نه دې کړې په دې خبرو باندې خپه نشي ته پاما. او به ما خبره ده چې یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کې ولې چې وز د یوټیوب پارتنرشپ کې چې کوم دا ما زی جوین کړم نو کې دې شي زما ته هم ډالر آن شي په دې غ باندې ابل باندې.